أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ګران کتونکو، د دیارلسمې روجې د وظیفې سره ستاسو په خدمت کې حاضر شوی یم. نن چې به تاسو ته کوم نوم خیم، د الله رب العزت کوم نوم، نو دا د دې فضایل درته خیم، د دې برکات تاسو ته خیم. د الله رب العزت نوم الوهاب، هر څه ورکول والا. الله رب العزت دا څومره چې مونږ نعمتونه راکړي دي، دا دنیا نظام چلول والا دا الله رب العزت دی. نو دا غي چې کوم دی، زه تاسو ته بننه د الوهاب اته فضایل به تاسو ته خیم، اته غوږ ورته ونیسي. څوک غریب وي او ورځې نه ښه کېږي، ټول عمر پسې غریبي وي او هغه وایي زما غریبي ختم شي، نو په دیارلسمه روژه باندې څه چلې وکړي، د سحر د اشراق د مونځ نه پس دي څلوېښت ځل په سجده کې دا ووایي انشاءالله العزیز، د ده دا کم مالی مشکلات چې کوم دي، غریبي چې ده، دا به داسې یو ناشنا طریقې سره ختم شي. دا به متحریانوي. یو خاص حاجت که چېرته چاته پېښ شوی وي، یو خاص حاجت وي او چس خدای پاک زما دا خاص حاجت پوره کړي، نو په جومات کې یا په خپل کور کې درې ځل دې سجده وکړي او لاسونه دې اوچت کړي، او په سجده کې دې سل ځل یا وهابو یا وهابو یا وهابو انشاءالله العزیز، الله رب العزت بهیې حاجت پوره کړي. څه چل وکړي جي؟ په سجدې په حالت کې به یې وایي زی به سجدې لمونځ نه علاوه به سجده وکړي. خو چې دغه رنګه یا وهابو که چېرته چا وزل روزانه دا وي خپل معمول جوړ کړو، دا به الله مستجاب الدعوات کړي. دا چې د الله نه کوم سوال کوي، کومه دعا کوي، الله به یې قبلوي. ښه، د دغه دپاره، د رزق د فراخې دپاره، که څوک څوارلس سوه څوارلس چوده سوه چوده مرتبه دا د ماخوستن مونځ نه پس په دغه ورځ باندې ووایي، الله رب العزت به په رزق کې فراخي راولي. د رزق د فراخۍ د مالدارۍ دپاره یا وهاب وظیفه دا ډېره بهترینه وظیفه ده. نو دغه رنګې بله طریقه مې ته خیمه، که چېرته وایي چې سختي ټایم کې یا وهاب ووایي، نو یو خو به دا کار وشي، الله رب العزت به د ته په زړه د دې خلکو نه داسې راغونډ کړي چې چا مال حال دي ته دا به نه کړېږي، او د رزق خو مې تاسو ته وویل. ښه، د مالدارۍ دپاره مې وویل، که دغه رنګې څوک قرضداری وي او ډېر زیات قرضونه ور باندې، او دا ډېر زیات پریشانه وي، الله رب العزت د ټول مسلمانانو څومره قرضداري هغه دې قرضونه دې الله خلاص کړي. نو څه چېر به وشي جي، که چېرته د عشا د ماخوستن مانځه نه پس یولس نیم ځل ګیاره سو پچاس مرتبه دا وایي، نو یو به الله رب العزت د شته قرضونو نه هم خلاص کړي، او بیا به بده باندې نور قرضونه نه کېږي. د ایمان د حفاظت دپاره هم دا ډېر زبردست دی چې د دې ورځ باندې د هر مونځ نه پس وزل یا وهاب وویلی شي، نو ډېر بهترین دی. او که چېرته دا ویلی شي چې د خپل مال اولاد شته دی هر صحیح دی چا، او وایي چې نور هم پکې برکت راشي، نو یا وهاب الکریم ذات تولی دا چې ووایي، نو انشاءالله العزیز هر شي کې بهورته مال اولاد عمر کې علم کې صحت کې بهورته الله برکت واچوي. الله په نوم کې څومره چې نومونه دي که ډېر برکت دی، الله رب العزت به د ښایسته نومونو باندې د خپلو مشکلاتو دپاره، د دنیا د مشکلاتو، د آخرت د مشکلاتو دپاره هغه ته آواز وکړي، هغه یاد کوي، هغه بخښنو والا دی، هغه آواز کوي چې تاسو مانه وغواړئ نو زه به تاسو ته درکړم. مغفرت غواړئ، مال غواړئ، اولاد غواړئ، جنت غواړئ، څه شی چې غواړئ، رزق غواړئ، دا تاسو ته زه دا وظایف خیمه نور ملګرو سره هم دا شریک کړئ. انشاءالله بیا به حاضری کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.